الرحمن الرحيم وايه بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول الله زمون دي پالا قسمي بیا دین پدی قران قسمي تر دي وخت پوري زمون پما بین کی چکم خفغانو کم جګړوا بغض او حسد او کینوا پدی قران باندې زمون ارس ختم شو د دینه پسوا مون یو بل سرا درو ولې تعلق ساتو بغض او حسد به نه ساتو او کده دینه رستو مون یو بل سرا بغض او حسد کو پخکارم یو بل ته نقصان رسو پپټم نقصان رسو د موبایل په ذریعہ هم نقصان رسو د یار دوست په ذریعہ هم نقصان رسو الله تبارک و تعالی دی مونږ د قرآن په برکت سره تبو برباد کی او دا قرآن چې د دوو کسانو خوړو دا د دې دواړو کسانو د دواړو خاندانونو دپاره دی عزتمندو دا یوازې د دوو کسانو دپاره نه دی څومره خاندان چې د دې او د دې د دې دواړو خاندانونو دپاره دی که د دواړو خاندانونو مشران دي کشران دي نارینه دي زنانه دي بغضونه کې حسدونه کینې پړه کې وساتلې او یو قسم نه په هر قسم نه چې تکلیف یو بل ته ورسو الله تبارک و تعالی دې د قرآن په برکت سره تبو برباد کړي بس غاړې ورکړي بل نذیر لمرشا ابل سنگ نہ ہو گئے استاد پلار پر یہ ترم دی خوی بختور ٹول دی بس ملوشی وسریا بل بس بخشش شو شو دغه کلام فیصله شو